أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زه ډاکټر رحمان سید جمالزه غواړم چې تاسو ته نن په ډېر مهم ټاپک باندې چې هغه احسالات یا ډاریا لوز موشن دې باندې تاسو ته یو توضیحات یو آګاهي درکړم. دوستانو د اسهال سببونه ایتیولوژي څلور عمده مسایل. اول انفیکشن دی چې عامه وجه ده، وایرس دی، بکتریا ده، پرازیت دی، فنګس دی، اسهال پیدا کېدی شي. دیم د بعضی غذایی موادو سه د انسان الرژی ده، حساسیت ده، چې دې کې د یو شي نوم چې هغه شیدې دي. د بعضو خلکو سه چې شي الرژي حساسیت دي شیدې او یا هغه اشیان چې هغه د شیدو نه جوړ شوي دي او د انسان یې وخوري هغه سه د هغې الرژي اسهال جوړېدی شي. زیات مایع وخوري، میان زیات غوړي وسکي، اسهال جوړېږي. دریم چې کوم دی، لکه د بعضې میډیسن یا د دوایانو جانبي عوارض دي، سایډ افیکټ دی چې هغه نه اسهال جوړېدی شي. او دوستانو، بعضې د کولمو ناروغۍ دي چې هغه اسهال جوړوي او پکې اسهال موجود وي، خېټه خرابوي، لکه کرون ډیزیزز، اسراټایپ ډیزیزز، کولیټس. او د هغه نه علاوه چې کوم دی، لکه سیلیاک ناروغي، دې ناروغۍ کې د کولمو اسهالات موجود وي. نو عزتمندو، د اسهال د ناروغ چې کوم سیمټومز دي، علایم دي، اولنی پکې د خېټې درد کېدی شي، استفراغات راتلی شي، په غایته موادو کې د وینې خارجېدل، دلبدي او نور داسې بعضې علایم شته دي چې د اسهال سره موجود دي. خو ډېر خطرناک پالوی څه دی؟ خطرناک پالوی دا دی چې ډی هایډریشن د مریض دپاره، د اسهال مریض دپاره خطرناک، لکه کمپلیکیشن چې کوم دی، هغه ډی هایډریشن دی چې دی کې د مایاتو او نمکیاتو کمود پیدا نشي، ځکه خو د دې وخت او ننیول شي نو د مریض ګردې یا پښتورګي خرابېدی شي. نو په دې خاطر باندې باید مونږه د اسهال مریض چې څومره لکه عاجل کېدی شي چې مونږ ډاکټر ته لاړ شو. د ډی هایډریشن د ناروغ چې کومې علایم دي، اول نه دا چې پوټکی وچوالی پیدا کوي، دویم دا دی چې د دې مریض لکه دا سترګې ورننه وتي، اوښکې کموي، تشې بې تیزې کمې راځي، او مریض کې بې انتهایي سستي پیدا کېږي. نو که موږ دا لامې ولرو نو فوراً باید موږ ډاکټر ته متوجه شو او ډاکټر ته لاړ شو. نو عزتمندو، ناروغ باید زر ته زره ډاکټر ته لاړ شي. ډاکټر د مریض د تاریخچه واخلي او د مریض د اسهال شدت معلوم کړي، زیات دی، کم دی، بل دا هغه نه چې کوم دی معلوم کړي چې یاره دا مریض ایډمیشن ته ضرورت لري او که نه لري. دا هغه دپاره بعضې معاینات دي چې ډاکټر یې باید سرته ورسوي. یو دا هغه دپاره سټول اگزام دی چې معلوم کړي دی کې میکروب شته او که نشته. دې دپاره د بلډ اگزام دی، دې نه معلومېږي چې یاره دې کې د میکروب تاثیرات شته، میکروب لري نه لري. د هغه نه علاوه چې کوم دی بعضې معاینات نور دي چې
د ګیډي الټراساوند دی. کولونسکوپي ده، سیګموسکوپي ده، اندوسکوپي ده، چې د غټې کولمو ټیسټ دی. دې نه علاوه چې کوم دی لکه مریض علاج دپاره به ډاکټر داسې وکړي کومې کرو وي ښه انټیبیوټیک ورکړي ورته. سیپروپروساسین بهترین انټیبیوټیک دی. دې نه چې کوم دی لکه علاوه خو فرض کوم د دې مریض د بعضې غذایي موادو سره لکه الرژي نو د هغه پب لکه هغه باندې دا بند شي چې هغه ونه خوري پاینده کې ځان ته وساتي. یا د کوم دوایانو سره چې کوم دی لکه مطلب د ده الرژي ده ځان وساتي دي. خو د مایا د بدن کې د مکیاتو مایات کمی وارث فده ورکړي. خو فرض کوم داسې چې هغه استفراغ کوي په خوله باندې نشي کولی باید د هغه د اوي د لاندې ظرفیت ورکړي والا. نو بس عزتمندو په آخر کې ستاسو ټولو ښه صحت د الله نه غواړم. الله م روغ لره، الله م خوشحال لره. او که زمونږ دغه ویډیو تاسو دپاره څه ګټه کړي او ترې راضي یاستئ نو لندن اکاډمي سبسکرایب کړئ چې زمونږ راتلونکي ویډیوګانې تاسو ته په اسانۍ سره ورسیږي. السلام علیکم، الله م خوشحال لره.